مولای وځي کیږي چې چیرې تاسو جسم بدن سلامته مسأله شي نو تاسو ته اجعلوا اموالکم دون انفسکم، جسم بدن باندې څوره مال د سراوی خرج کا، مال ویر کا، مال د لوړ شي خیر دی، خو جسم و بدن د بد شي محفوظ شي. اما سکله د نفس و روح حیات روحانی حیات معنوی کله خطرې مسله شي، مولای چې اجعلوا اموالکم و انفسکم، تاسو ته پکار چې خپل ټول مال، خپل ځان، نفس و جسم هم قربان کوئ، خو حیات معنوی در سره بچ کوئ، روح و نفس در سره بچ کوئ، هغه در سره ضایع نشي. یعنی جسم هم فدا کوای شي، حیات جسمانی هم فدا کوای شي، پکار دی چې فدا شي چې کله حیات معنوی و حیات روحانی خطرې کې پریوزي. دومره دا مهم ده، دا زندگی دوره مهمه ده. خو دا زندگی ده چی شه؟ زه درته اشاره کوم، به هر حال دا ډیر جوار موضوع ده، دی کې گفتگو ډیر عمیق هم کېدای شي، خو زه کوشش ده چونکه عوامانه یو پهلو ده مد نظر، لذا زه سطحی کوشش کوم چې تیر شم دی باندې. حدیث ده چې لا حیات الا بالدین، زندگانی نه ده مگر هغه څه دینداری کې تیریږي. کومه دینداری ولا زندگی ده هغه حیات بلل شوی ده، یعنی حیات روحانی یا حیات معنوی یا حیات انسانی اخته ویل شي چې هغه دینداری کې تیر شي، دین قانون و آیین کې تیر شي، یعنی اصل زندگی کسای وا حقیقی زندگی ده. حقیقی زندگی حیات حقیقی سکون ده هغه انداده چې دینداری سره وي، دینی لباس انسان چولې وي، دینی اصول باندې انسان پابند وي، عمل پیراوي، دین اصولو کې کومه زندگی تیر شي، هغه زندگی اخروی یا حیات معنوی بلای شي.